په کندهار کې د نڅلویر سیلاب او ورزپلو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. د کندهار د پیښ پر وړاندې د چمتووالي او مبارزې ریاست مسؤلین وایي چې د دوی د ادارې لخوا د کندهار ښار ولسوالیو د یو څلویښت سیلاب او ورزپلو کورنیو سره د ولایتي ادارې په لارښوونه د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه. په ورته وخت کې مرسته ترلاسه کوونکي خوښ شي چې لاسنیوی یې کیږي. د کندهار د پیښ پر وړاندې د مبارزې او چمتووالي ریاست له لورې تر دقیق سروې وروسته د ولایتي مقام او د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست د ګډ پلای په حضور کې د یو څلویښت سیلاب ځپلو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه چې له ډلې یې هرې کورنۍ ته سل کیلو غنم، پنځوس کیلو وریجې، پنځه کیلو دالنخود، دوې جوړې چپلکي او دغه راز د یادو کورنیو له ډلې دریو کورنیو ته تر پالنه وویشل سول. د کندهار د پیښو پر وړاندې د مبارزې چمتووالي ریاست رئیس حاجي قاري عبدالسلام عمري وایي د سیلاب ځپلو کورنیو تر څنګ له اتو ورځپلو کورنیو سره هم د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه چې په یاده مرسته کې پنځوس کیلو غنم، پنځوس کیلو وریجې، لس کیلو دالنخود، دوې جوړې چپلکي او یو کارتن په شامل و. د پیش پر وړاندې د مبارزې ریاست لخوا نن سه شنبه د ولایت مقام او کډوالو ریاست د هیئت په حضور کې د یو څلویښت سیلاب ځپلو او د اتو هغه کورنۍ سره چې له اور له امله کورونه سوځېدلي وو د پنځو کلمو خوراکي او غیر خوراکي موادو مرسته وسوه چې په هغه کې سل کیلو غنم، پنځوس کیلو وریجې، پنځه کیلو دال او دوې جوړې چمپلان پر پی کورنۍ باندې او د درې کورنۍ سره د ترپالو مرسته وسوه. د یادې مرستې ترلاسه کوونکي خوښ دي چې د اسلامي مارت لخوا یې لاسنیوی او همکاري کیږي او مننه کوي چې پر وخت یې ورسره مرسته وکړه. دا یادولو ده چې له دې وړاندې هم د کندهار د پیښو پر وړاندې د چمتووالي او مبارزې ریاست لخوا د ولایتي ادارې په لارښوونه د سلګونو کورنیو سره ورته مرستې سوي او مسؤولین لا هم راتلونکي کې د نور مرستو ژمنه تازه کوي او ډاډ ورکوي چې د ځپل سوو کورنیو سره د هرې ممکنې لارې مرستې ته چمتو دي.